د کوویډ-19 له کبله د کیتولیک چیریټیز سره به صنفونه او مرکې آنلاین ترسره کیږي. په صنف یا مرکه کې د ګډون لپاره تاسې باید د مایکروسافټ ټیمز اپ خپل فون ته ډاونلوډ کړئ. لومړی خپل فون آن کړئ او د ګوګل پلی سټور آیکان ولټوئ. د دې پرانستلو لپاره په دې کلیک کړئ. د خپل فون د کیبورډ راویستلو لپاره د لټون په بکس کلیک کړئ. د ټیمز کلمه ټایپ کړئ. د ټیمز مایکروسافټ کلمه ولټوئ او په دې کلیک کړئ. د انسټال د کلمې سره په شین بټن کلیک کړئ. کله چې د شنې کرښې څخه دایره په بشپړ ډول چاپیره شي، دغه اپ به ډاونلوډینګ کول سرته ورسوي او انسټالول به پیل کړي. انتظار وکړئ ترڅو د اوپن د کلمې سره شین بټن ووینئ. کله چې تاسې د اوپن د بټن سره شین بټن وینئ، نو اپ انسټالیشن بشپړ کو او اوس د پرانستلو لپاره موجود دی. تاسې اوس ګوګل پلی سټور بندولی شئ. په ټاکل شوي صنف یا مرکه کې د ګډون کولو لپاره هغه لینک وګورئ چې ستاسو ښوونکي یا د کیس مینیجر ستاسې د فون د میسنجر اپ یا واتس اپ ته درستولی وي. دا یقیني کوئ چې تاسې په مرکه کې په هغه صحیح وخت او نیټه ګډون کوئ چې تاسې ته درکړل شوي وو. دغه لینک به داسې ښکاري لکه څنګه چې په دې عکس کې ښکاري، چې زیات نیلي رنګ لفظونه او شمیره به پرې وي. د مرکې خلاصولو لپاره په دغه لینک کلیک کړئ. په آلویز کلیک کوئ څو ستاسې د صنف لیک تل د مایکروسافټ ټیمز اپ سره پرانستل کیږي. په ټاکلي وخت او نیټه په خپل صنف کې د ګډون کولو لپاره په جوین میټینګ کلیک کړئ. خپل لومړی او اخري نوم ولیکئ او یو ځل بیا د میلمه په توګه په جوین کلیک کړئ. په الاو کلیک کړئ څو ټیمز ته د خپل مایکروفون استعمالولو اجازه ورکړئ. که مرکه پیل شوې وي، ستاسو ښوونکي یا کیس مینیجر به تاسې ته اجازه درکړي چې په صنف یا مرکه کې ګډون وکړئ. تاسې به دا کلمې وینئ. تاسې به ژر په مرکه کې څوک شامل کړي. دلته چې په سکرین تاسې کوم پیغام وینئ، که دا ترلاسه کړئ. کله چې مرکه پیل شي، موږ به نورو ته ووایو چې تاسې په لابي کې انتظار کوئ. نو تاسې باید د خپل صنف یا مرکې نیټه او وخت یو ځل بیا چک کړئ. یا کیدای شي چې تاسې د وخته راغلي یاست. که داسې وي، انتظار وکړئ او څوک به ژر دلته موجود شي. د خپل مایکروفون د لګولو یا بندولو لپاره دا بټن استعمالوئ. د بندولو مطلب دا دی چې هیڅوک په مرکه کې ستاسې غږ نشي اوریدلی. د لګولو مطلب دا دی چې د مرکې ګډونوالان به ستاسې غږ اوریدلی شي. تر هغې خاموش پاتې کیږئ تر څو تاسې ته د خبرې کولو وویل شي. په مایکروفون غږ ډیر په اسانۍ اوریدل کیږي او ستاسې د پس منظر شور پکې اوریدل کیدای شي. د مرکې لپاره کوشش کوئ چې په خپل کور کې خاموش او شخصي ځای وګورئ. که تاسې ماشومان لرئ، لطفاً هغوی هڅوئ چې په کم غږ خبرې کوي
په داسې حال کې چې ستاسې مایکروفون بند نه وي.